मामा चिच्छा दर सर अहमदाद कड़े चामंड अत्र कड़े दा अगी दपारा स्पेशल द दुआ ضرورت ته وږي دې د پاره منډه تر لیکي چې هر مونته دعا وکي نو بس الله پاک دې کامیاب کی او مطلب دا رخ دې د غمو ساتي چې ما سره مزمو مسافر سړیم د بل وطن مودل توسي کوم د خپل شل کار پرې دي او مطلب دا چې ما سره د پندې پورې مطلب دا منډه وي زمو خو مطلب دا چې دلته سکونش ته خوندا یاران دوستان دي او الله دې کامیاب کی مطلب دا چې زما دون عزت کی زه مسافر سړیم وی بچ ضرور بدل بل وطن سڑی دا کڈوال ہوسا بچے روٹے غم دم دی کی دی دل روڑی یار انشاءاللہ چ ارس دی کی ہاں ہاں دار مخامخ ناس تے چ کور درا تے اخکار وی لی چ سنی ما تا ولا او چ سکور کی نی دے تزو مرگری گرے کور سبزی مبزی نشتا ہاں بدلیا چ بچ سی بھی ٹول دے مال روڑی کو سکے رات کی سبزی وڑی چ نر سد ارس ار یو شی دی روڑی ما تا کو سکے کی دا کو تا دم کا ہاں मशुमान दर तखपनी ची बीमार है न पसु को खपी हो को खुशाली में कन पसु दल्ला दाना खाते न देखे मुंग सुवाई मुंदम खपी हो ची मतलब दारे समदम हो पला खारी मजदूरी में कोलो बदला करे प्रिय हो तो पके न दाख दल्ला दाना खाते देखे सुनी शुरू है तंगी बीमार है तंगी न बीमार है को खुद तंगी ने कच्चे जमीदार खाले को चेत खदा त्रि में आशी त्रिनी में मामा तबदार ची पदे कर के तेरे कड़े दादा मारा मतबदार के कोरमाले त्यान दी दी तदा पतली जो वाला तब पतली की जमा हमारे जी मजदूरी ने कोई लता खुबा फ्रूट मूट वगैरह रोड़ा वह खबर दे रोड़ा उस खुद बसेनी नो मशुमान खुबा खफी वक्त ना खुबा कई ने पसो खाम खा खपची खुला कचार देखी दा यारान दोस्तान दी नो अल्हम्दुलिल्लाह जिससे मुनासिब दो बस की न कागज माल्टे भी कागज सीव भी कागज केले भी रोड़ी दाना निजामा बच्चों ले रोड़ी कुछ क्या आवाज़ भी की दावाले मतलब बच्ची दी आवाज़ इन्हें दिख रही हो माँ का सिंग ख्वारा को माँ का सोलत बरता है माँ का सिशु कर दे अगर टीम अल्लाह तेरे आवाओ जा अल्लाह बद देखे कि आओ अल्लाह दे खम का जकचे दामा शुमान दी उदा दा से बेसरेश हुआ نو والله خپکی گو پی خو دومره وسم نشته دی چې مونږه تاسو ته اپیل نکو دي سره خپل منډه تر لوکو نو ظلم غواړي چې دې سره ډیر منډو کو خواغه سي وسم نشته واغه سي منډه نشو والے نو څومره مزدار خلک دي نو زاري مين در تکو چې دې خلکو سره درې گئی او داسې غریبانه نو ډیر اجس خلک دي دې خلکو منډه تر لوکي نو څومره نن کې دي چې مونږ درته یو ځل بیا ریکوست کو زاري مين در تکو सिद्धा से गरीबाना नुखल को सारा उतरे गए डेरो मलगरो आगे वीडियो कतले दो जी सारे राबे तम करे दा नो दागी डेर ज्यादा मनना कहो ची जी सारे मन डतरला वाले दा नोरम उम्मीद ला रुचि जमुन सुम्र मलगरी दी सुम्र मुसाफर दी सुम्र कली वाल दी दा सफेद डेरे दा हजबांडी दी अचिनी दी नुची जी सारा मन डतरलो की दा जमुन मेलमा दे अब इंशाल्लाह जी सारा बदखल वस मुताबिक मन डकहो मुकद लशल रुपो मन दई द जरूर रुपो द पिंज सौ रुपो द चिनो वड़ो भी मन शाला दी सर भरपूर उद्रेग दी सर बमन डकऊ दे बन शाला मुंग यवाज न प्रयु द दी द माशुमान दी द गटे वटी सुख निष्ठा मन शाला दी सर बखबर आबर मन डवो चिदा काका मुंग सरनास पे ज खपल द स्पिना वड़े मडेर मरगरी मा पे जनी द जमुंग द कली ने द चार सा दे दे او چونکې دته چې کومه مسله لکه د دې د بلډ کینسر دی هغه دومره غټه بیماری ده چې لکه یو مالدار سړی هم نشي افورد کولی د سکول بیگ دی وغیره دا بوټان دی داسې څه نور څه سامان دی دا سامان تاسو کتی شئ دا دی ولا چار چا منډه تړله کړې ده الله دې ولا ښه ورځ ورکړي او الله دې په خپل مقصد کې کامیاب کړي دا ماشومان دا د دې شي ته ډېر زیات ماشوم سکول ته ځي سویم کې سویم کې खुशहाली زاید بھائی نمبر مونږ ورکړو چې دې سره رابطہ شوی دا کنه او ویډیو دا سه تو سره چاره به تکړه دې چې پی سی درکړي دی دا چې چینو غوړي درکړي سوکرا غلی دا سه دا سه سلور بنزو کسانو رابطہ کړي و ها یو کس دو بکه چې کم نه راشن روړ غوړي چینی وړو دای روړي او درو کسانو نغدي پیسې ورکړي و ها نو دا دا غلین پر روان شو چې کم ټیسټونو دا 25000 روپے 22000 روپے پورې لګي هغه لین به در روان شوی ها درازه را پورې په کار صحیح دی
اوس مخ کې چې کم نه د دوی لګا لګا پاتې نو دې لپاره موږ ټول ته اپیل کوو د 18 تاریخ باندې نو ټیسټونه لیکي هغه لپاره چې کم نه موږ ټول ته اپیل کوو ها د سره امداد وکي او د نه په ورځ باندې چې کم دې موږ ټیچ کې داخلو ها د تبوینه خېجه دې وینه کمنه ها د اغه ځل خدم نمبر ویلو ملګرو ته تختل نمبر یو ځل بیا وای د ملګرو ته نو که داسوک ملګری یو رابطه کول غواړي د دینه پس نو هغه رابطه کولی شي خپل نمبر لګوه 0314 9054 598 ایڈریس هم لګ دیو دوباره بیا ورکه کیدی شي د ملګری واغه ویډیو به نیکتلی او دا ویډیو ګورو نو د ایڈریس هم لګ د دې ځای ورکه نو دې مریض نوم دې میا ګل جان دې پاتې کیږي په سفیر ډیری محله رمیزی کې خلوت ټانګواړي سره نږدې قدرمندو موږ سره عثمان خلیل صاحب او شهزاد خلیل صاحب ناستې دی ډېر زیاتې منډې ترړې کړې د ماما لپاره نو دی سره ورته خبرې کوو چې دی څومره پیسې برابرې کړې شومانو د سکول سامان برابر کړی دی د جم سامان برابر کړی بوټان بنینونه وغیرہ اخیستې دي والا راز محمد وروره ډېره مننه الله دې خوشحاله ساته چې داسې غریبو خلکو आवाज ته جوړ شوی ټول نوال خو راز محمد بھائی چې دا ملګری ک په دې باندې خبر وی او کنی سي او سرسری ز تاسو سره خبر کوم چې دا کاکا مون تر ناشته ز خپل د سپینا وړم ډیر مرګری ما پیژني دا زمونږ د کلی نه د 400 دی او چونکې دته چې کومه مسله لکه د دې د بلډ کینسر دی ها هغه دومره غټه بیماری ده چې لکه یو مالدار سړی هم نشي افورد کولای بیا دا یو غریب سړی دی دا زاهد بھائی وی او دا محله په دی باندې کوا دا چې دا د کچر روزګار والا سړی و نو د دا, دا, دا ابتدایي انویسټیګیشن روان دی ما چې کوم ډاکټر سره خبره کړې دا هغه خدا وی چې یاره د سټیج 3 دی په سټیج 3 کې ټول نه غټه مسله ده چې شوکت خانم کې لکه د کینسر فری علاج دی وی چې کیږي نو غي سټیج 3 نه لی بیا پاتې کیږي موږ سره په سرکاري توګه باندې دلته کې یو ارنم هسپتال پاتې کیږي او یو جی کے ٹی ایچ یا دا لیڈی ریڈنگ یا ایچ ایم سی دا دری اسپتال دی نو ایرنم اسپتال تا خودشتا چی زایدم تلیو زب اخپلا چی زمال تا سمر تعلق و زلادم نو غی وی چی یرا دا ٹریٹمنٹ دیز ہے که پاسی بل ندی دا دی دا پار بتا سو ایچ ایم سی تا زی مونگ سر یو اسسٹن پروفیسر دی جی ڈاکٹر ویس سے اگی سر ما دیر تفصیلن دی خبرو کا یو ویزٹ کی زاید بای دیر آوستیم و ما غی سر ملو کو نو هغه ویل چې را ز خپل طرف نه چې سمره مان کیږي زکوم نو لنډه دادا چې چنسی کې دا غو ډاکټر او هغه سره رابطه او هغه ویل چې را فل حل و د دې چې کوم ټریټمنټ ته هغه په ګولیانو باندې په ټیبلټس باندې وای او کیموتراپی باندې د کیږي نو هغه ویل چې را کدا دې مون سره رجسٹر هم شي نو د دې علاج یا دا دوی دا باندې پخپل کوي نو سيو سړی چې د ټاټکی مزدور وي دا به ګوله په 7000 او 8000 باندې او دا اریان د خپل رزق روټه د پاره وینا علاج وسنګ کوي سنگ تاسو مونږ راوسته مونږ د سپینا وړه ملګرو ته یا د راز محمد بھائی د پیج نه مونږ دا فیل کړي او کچرته کې څوک د خپل بچو سر صدقه یا خیرات وی زکات وی نو دې کاکا سره یو کې الحمدلله مونږ ټول پیج نیم چې لله فل الله لګي نو سیاسي بیک گراوند شته نه سیاسي سرګرمیان یې کو د الله د رضا لپاره دې کلی کې لګیا نو دا اپیل زمونږ داسې وو د دوه دو طریقو سره علاج کې دی شي د چیریټي بیس باندې خیراتي دارو سره څنګه کې دی شي یو داسې کې دی شي چې د بیت المال ترتیب دی برابر کو او یا په صحت کارت باندې وکړو نو په بیت المال چې کوم پروسیجر دی هغه دې به چرته کې رجسٹر کو د زاهد وای سره اکثر زما په دې باندې یو هفته نه مونږ لګیا یو چیرې دلته زمونږ په دې په خبر کې یو سرکاري اسپیټال دی والی یو ډاکټر په خپل پینل باندې واچي نو پس تا غینه به د بیت المال شروع کیږي ځکه چې د سمره کاغذونه یې په هغه باندې بسای نه غو ډاکټر کوي ټیک شو جی د دې ریجنل افیسر چې کم دی د صحت کارت والا هغه ته ما پرسنلی دومره ریکوست کړی چیرې دا یو کسته الله غوا دې چې نن مالنم ناراضي خو مې زړه مې په دومره خوګیږي چې لکه دا واړه واړه بچي دی وګوري تیر ځل ما چې کتلیو نغه ما ته وایي چې خیر دې ته په یو ډاکټر باندې کیس تیار کا صحت کارت کې چې تر څو پورې پیشنټ ایڈمټ نه وي د ټریټمنټ نشته دی موږ سره دا څه ډول پالیسی نشته دی خو بیا هم په سپیشل اپروول باندې واچو سنه سره د انویسټیګیشن به وشي موږ خو درته ایڈریس هم خېلی وو کور هم خېلی وو چې دا سړی دی تاسو د سره امدادو کوي که یو سړی د میډیسن کار کوي زه همدل دي فری میډیسن ورکي که یو سړی وایي زه چې کیش پیسې دل ورکوم دلې کیش پیسې ورکي د دې نه علاوه د ده د کور د کچن ضرورت چې دي هغه ټول ټپ ولاړ دي اوس دا ماشومانان بس مزدوري کوي نو موږ هغسې خو لکه زه په خپل ذات باندې ډېر خفه پدې یم
چه کسوک دا زړه کې وای چې را دا سړی زمونږ د کلی نه دې دا چاک سده دې نو د سره زیم داد نه کوم یا دا د بل زې سړی راغلی نو زما خو د سره رشتہ یو د انسانیت ته نو زما د هر کلی لکه بطور ملما دې دلته کې دې نو د هر کلی ک زمونږ د ځوانان یو 5500 روپیا سی ډونیشن یا جیب خرچا یا د موبایل باندې مونږ سمره لګو چې غم په خپل یو اعتماد سړی والا سره جمع کی او دلې ور کی دو پټیر کارو شي لکه ته دا زمونږ مخ ته د ماشوم ناشته مړه دته سړی د خپل بچی په نظر باندې وګوري چې یار د دې خلکو سم مستقبل شو او د دې ماشومانو په کې څه قصور دی د ماشومانو لا د ګل غون ته ماشومان دي د سکول ته نتله د سکول کې مول داخله کړی د دې ډیر منډه ترلې ور سره والدې شهزاد بای سامان روڑه دا سامان هم دی ماشومان و لورکوست تاسو دا وڑان دی او دا ماشومان دیر زیاد خپا پا دیدی چی دی تا آغاز سولت نیشتا چی سنگا یا ماشوم تا پکاری نو سکول تا نو پاکی کپلشتا نو سی بیکشتا نو بوتانشتا او پلار پکور شو نو دیل بدا سوک که نو دا ملگری دا اللہ باد ساتی چی دی دومره دا غریب و خلق و خیال ساتی او مند ترد ور سر وی دا بوتان دی او دا کیڑے دے دے ماشومان لروڑ نو ډیر زیات خوشاله شو دا ماشومان او مونږ هم ډیر زیات خوشاله شو چې دا سه ماشومان خوشاليږي او دی ته سہولت جوړیږي نو مالدار خلکو ته سہولت هر رنگیز دے او په هر طریقه ورته ملاویږي خو غریب سړی له سوک سہولت نه ورکې نو دا سه خلکو سر بن شاء الله مونږ درې و تاسو به درېږي دې سره بمنډه ترړه کو دا سه پیسې راغلي دي شهزاد بای له عثمان بای له دیلت کم ملګری ورکړی وي شهزاد بای دا پیسې هم دې ماما له ورکړي او چې دا ولې چا ورکړي دا بم لګه واضح کی مونږ سره شهزاد بای اچھا السلام علیکم بس ډیره مهرباني راز محمد صاحب بلغه تفصیلی خبرو کې ټټول اول کوم صاحب شکریا ادا کوم چې تاسو ته کې خراب دې چاچا پر تاسو دا आवाज اچت کو تا پیسې مونږ مرګري راکړي دي ریاکارے کندرا وہ نامد آگنا لو اللہ رے اگل ڈیر جنگ ور کی چاہی پیو شاہ ویدہ بن اللہ رے کہ مخہ گراغ و چانک مو تدا خبرو کا غی دمرا خپشو پا غٹے میں چسو و سدیو چاچا تدا غا مانتا والا شو حقیقت خبر ادی پر مشکلات کی دی دی سکول مسئلہ و من پرنسپل سے تا ریکویسٹو کو ابھی چار خا غی دی دی اگر فیس مس مسئلہ چکم ہوا ابھی فیلال دی سکول کی فرقی نولی ہاں جہان مان نکو رابطہ جنگلو کسان دی زمون مل گری دی او مونگ پستر گیوینو چیر دی مونگ تشنش راستو لے نن شاء الله غیله به ورزو پاغي باندې به ګرځو دا یو سلور پنځه ملګری به یو ځای کیګو او ان شاء الله غینه به خپل وس مطابق چاند راولو د ماما ته به حواله کو ولې چې د دې ماما ډیر سخت ضرورت ته او دا ډیر ملګری نهسته ټول وی چې ضرورت دی نو تاسو ته مخکې مونږه ویډیو شریک کړي و ان شاء الله چې درزو به چې سمره ملګری دی نو ټول کچا مونږ سره رابطه کولې شو اوس کینو اوس ته مو کی او که رابطه چاونه کنه مونږ به درزو او کورونو کې بدر سره ملاقات وکړو ان شاء الله د خپل وس مطابق چاندې بدن رالو ماما دې ماشومان ته بستې مستې ملو شي سپې سي ملو شي خوشاله شي بالکل خوشاله خدای مو زړه پکې ماشومان هم خوشاله شو ها ماشومان هم سر کې خوشاله سکول ته وزو سم هلی سکول ته وزې دې بس ته دا څه کار وکړې دې سکول ته استه و ان شاء الله دې اس کې سم ټینشن و نه زموږ ډېر تکړه تکړه ملګری دي او دې بدر سره ودریږي نو ان شاء الله سکول بم پې نه پرې دی او ان شاء الله د چور روټه کار بده نه خرابېږي الله پاک زمي وره خښته وي ان شاء الله دا ملګری بدر سره ولاړي او هر رنگه منډه بدر سره کوي ان شاء الله الله بخیر دې ملګرو سره پیسې را واستولې سره سامان را واستولې دې دم لګه دعا وکړه دا در علي را کړ الله دې عزت او خپل دې کامیاب کړ الله دې په خپل بچو خوش کړي چې زي هم مسافر سړي مې زم عزت کړي بس ان شاء الله دې عزت او ان شاء الله دین پس پدیم کوي در سره بو دریغو هر رنگ حالات کې بدر سره دریغو او دا ما شومان وګوري ډیر غریبانا نو ډیر جز ما شومان دي د شکل نه داسې ما شومان داسې غریبانان خکاري ان شاء الله دی خلکو سره با دریغو دی سره منډه کو د بل ویډیو پورې تاسو نه غوړي اجازه د الله پامه